السلام علیکم. د تیر 24 غنټو کې ډېر اهم خبرې دي او واقعیات دي ما چې دا سره شیر کم. خدای نه مخکې تاسو ته پته ده چې حکومت فایروال لګولې دي، نو که تاسو ویډیو خوښه شي پای کمنټ کوئ، لایک ورکوئ، شیر کوئ چې د حکومت دا کوششونه چې د رښتیا وازونه دباوي هغه ناکامه کو. خبرې ډېرې دي خو ټول نه اهم خبر پکې یو دا دی چې د ډي ای خان نه کم کرنل خالد اغوا کړی پرون آی اس پی آر بیان ورکو چې یا په خیر خیریت سره کور ته راغی. دا ډېر د خوشحالۍ خبره ده، خو ادارې چې څنګه د خپل خلکو دپاره کوشش کوي او د اغواکارو نه رازادي، نو دا کم سیاسي ورکران، صحافیان، دا سوشل میډیا اکټیویسټ چې اغوا شي چې د دوی دپاره هم داسې کوشش وکړي چې د هغوی کورونو والا پریشانه نه او زرې په 24 غنټو کې را برآمد کی، نو د خلکو په ادارو باندې اعتماد ډیر سیوا شي. دویم خبر دا دی چې یو اقتصادي سروې راغلی ده او ډیره تشویشناکه ده. تاسو ته خپله پته ده هر سفید پوش سړی انتهایی پریشانه دی، عام سړی خواسم غرق دی او هغې کې دا ده چې دې وخت کې 94% پاکستانیان خپل روزانه د کور خرچ چلولو ته ډیر په مشکل دي او دا 6% چې کم خرچ چلولی شي نو هغه څوک دي؟ هغه دغه اشراف یا د ججان دي، جرنیلان دي، بیوروکریټ دي، غټ تاجران دي چې په هغوی څه اثر او حکمرانان دي چې په هغوی د دې مهنګۍ څه اثر نه دی. نور په سلو کې 94 کسان پریشانه دي چې موږ روزانه د کور چای، چینی، غوړي، سبزیانې اغستو کې موږ ته ډېر زیات مشکلات دي. بیا پکې دا ده چې مخکې تیر کال د خلکو د امیدو د 52% خلکو چې زموږ حالات به ټیک شي، هغه امید نور هم راکم شو او اوس دې کال کې د 33% دا ګڼي چې کیدی شي زموږ حالات ښه شي، نور 77% خلک مایوسه دي. بیا یو بل دا چې د خلکو نه دا تپوس کړو چې آیا دې وخت کې معیشت څنګه دی، مضبوط دی که نه دی؟ صرف 12% خلکو وی چې معیشت مضبوط دی، 88% وی چې ملک هم غرق دی او معیشت هم غرق دی. نو دا یو څو واقعیات دی او دا تاسو ګورئ روزانه چې ته بازار ته لاړ شي تا ته اندازه کیږي چې ګرانتیا صورتحال دی، بجلی بیلونه یو شي سړی نشي ورکولی، کله به له سامان خرڅی، موټر سایکل یا څه به خرڅی، نو دا خرچې به پوره کوي او خلک ډېر په قرضو کې روان دي. بل یو اهم خبر دا دی چې د پیپلز پارټي او مسلم لیگ نون کمې معاهدې د آی پی پی سره کړي. د آی پی پیز دي انډیپینډنټ پاور پروډیوسر، دا پرایویټ بجلیګري چې دي او هغې کې یو لفظ بار بار اکثر تاسو ته یم کیپیسټي چارجز، کو ته بجلی پیدا کوې او کو نه تاله به مونږ منافع درکو. نو اوس په آډیټ رپورټ کې انکشاف شوی چې تیر 10 کالو کې 24 داسې بجلیګري دي چې هغې په 10 کالو کې یو یونټ نه دی پیدا کړی او هغوی ته 1200 ارب روپۍ پیمنټ شوی دی. ته سوچ وکړه چې 1200 ارب روپۍ باندې څومره سکولونه، څومره کالجونه، څومره اسپتالونه جوړېدي شو. دا دوی دغه خپلو خلکو له داسې ورکړي چې یو یونټ نه دی جوړ کړی او هغوی ته یې ورکړي دي. بیا پکې یو بل خبر راغی بیګا د شپې چې په لاهور په کراچۍ کارساز کې تاسو ته یاد شي نتاشا اقبال نومې ښځې په لینډ کروزر باندې اکسیډنټ کړ او څه خلک یې والیو. نو بیا پای کې یو پلار لور مړو او نور چې کومو جوبلو. بیا تاسو ته پته چې ټول نظام د هغې د بچ کولو دپاره کوششونه کول، خو یو ډاکټر صاحب ډاکټر لال چنی لال هغه دوی وی چې دا ثابته کړو چې دا نفسیاتي مریضه ده او څه دوايي نه اخیستې. هغه کوشش ناکام شو، ډاکټر پیسې وانه اخیستې او هغه وی چې دا بالکل ټیک ده. نو بیا دوی یو بل طریقې کار اپناو کو. پرون میډیا ته خبر جاری شو چې دی کله دا اکسیډنټ کو نو دی د آیس نشه کړې وه، خو باخبره صحافیان وی چې دا بل اف آی آر پې درج کو او اوس به بیا یو کس تیار کی اب دا اعترافي بیان وکړي چې او ما دې له روټۍ ورکولو نو پای کې مې ورته دا شامل کړي، نو دا نه د ذموار یم ما جیل ته ولیږې دا بچ شي. نو دغه سازش هم روان دی او د پیسو دپاره دا ډېر مالدار خلک دی، غریب سړی د کروڑ نیم روپۍ که وله ورکوي چې زه یو میاشت 2-3 به جیل کې تېرې کړي او بیا به راخلاص شي، نو هر سړی ورته تیارېږي او دوی سره دومره پیسه ده چې ریپورټرز وایي چې په جیل کې دې ته وای فای شته او په جیل کې وله یو سپایي د اوبو بوتل ورکو هغې له 50,000 روپۍ ټپ ورکو. نو دغه خلک بیا د قانون څه مسله ورته نه ډېر زر راخلاص شي. بل یو خبر دا دی
چې د کراچۍ یونیورسيټي یو پروفیسور ریاض پرون ډېر عجیبه انکشافات وکړه په کراچۍ کې د سندیکیټ اجلاس او هغه اجلاس هغه وی چې غیر معمولی دی داسې نشي کېدی چې داسې اچانک اجلاس راوغواړي شي خو دې کې د وزیر اعلی او د بیرونی قوتونو په کراچۍ یونیورسيټي په انتظامیه پریشر دی چې د جسټس جهانگیر کم کیس دی هغه کې څه فیصله وکړي نو چې د سحر پروفیسور ریاض دا ټویټ وکړو نو چې څه ټایم د سندیکیټ اجلاس دی پکې ممبر دی نو پروفیسور ریاض پولیس اغوا کو او په 45 تاڼو ګرځو کله به یو تاڼه کې 2 غنټې کې نه ولې کله بل تاڼه کې کله بل تاڼه کې فیملی تی نو خبر څوک تی نو خبر بیا د چلو شو چې کله هغه میټینګ ختم شو د سندیکیټ نو هغه را پریخودو چې را پریخودو نو هغه میډیا ته وی چې دا په مونږ پریشر دی چې جسټس جهانگیر ډیګری باندې تاسو ولي کې چې دا جعلي ده جسټس جهانگیری طارق جهانگیری هغه جج دی کم چې شپږو ججانو کې سپریم کورټ ته خط لیکلو چې په مونږ باندې د ایجنسیانو او د ایگزیکټیو ډیر زیات پریشر دی په خاص فیصلو کې زمونږ نه د مرزه فیصله غواړي په خاص کیسونو کې د مرزه فیصله غواړي او د اسلام آباد د دریو حلقو د الیکشن ټریبیونل هم جج دی او د پکې ویلیو چې صحیح ثبوتونه راوړي افیډیویټ سره کې کو درو کم کسانو اب جیل ته ځي نو داغه خلاف دا ټول سازش کیږي داغه صحیح ډیګري اوس په یونیورسيټي پریشر اچي چې د جعلي ثابته کې د سي عجیب بدقسمتي د پروفیسورانو غوا کیږي صحافیان غوا کیږي سوشل میډیا اکټیویسټ غوا کیږي انساني حقوق والا غوا کیږي چې څو خبره کوي چې د آئین او قانون باندې فیصله د عمل چلوي هغه هر سړی په مشکله کې دي او د ججانو خلاف یو خراب پروپاګاندا شروع ده نو دا د کراچۍ پروفیسور ریاض سره پرون واقع شوی ده تاسو به په میډیا ګوري بل یو خبر ډیر اهم دی او دا دی چې مسلم لیگ نن او د اسټابلیشمنت نو وارو پر خطا دي چې د عمران خان سره اوس ځکه چې د اکسفورد یونیورسيټي د الیکشن ډیر اهم دی او انټرنیشنل یوز روزانه پاغه باندې خبري کیږي ریپورتس پر راځي میډیا کوریج ولور کوي نو د دوی منافقت تو ګوره چې په انګلند کې دوی وایي چې عمران خان مذهبي سړی دی استاسو د معاشري د پاره نه دی ټیک او په پاکستان کې وایي چې عمران خان د يهوديانو ایجنټ دی نو د دې منافقت مخکې په خلکو یقین کو چې چا سوشل میډیا نو اخبار کې به خبر راغی په پیسو به ولګو دوی به خلکو به یقین وکړو اوس خو سوشل میډیا د ستا هر خبر روزي چې په انګلند کې وایي چې عمران خان مذهبي سړی دی او په پاکستان کې وایي چې دا د يهوديانو ایجنټ دی دا ډرامي اوس نه چلیږي دوی ډېر پریشان دي ځکه چې فرسوده نظام څه کارروایي کوي د خلکو ډر خوف رو ختميږي پروفیسور ریاض غونته سړی یو کس دی پوره یونیورسيټي بلیک میل شوی دا یو سړی ودرېدو او سکینډل ښکارا کو چې دا په مونږ باندې د چا پریشر دی او د څه د وجې دی چې جج جسټس طارق جهانگیری ډیګري کې چې کم جاری کیس په جوړ کړي دی هغه کې فیصله وکړي نو چې یو کس په یو اداره کې ودرېږي دا فرسوده نظام دومره دغه نه ظالم ولی ظالم دی ځکه چې مظلوم خاموشه دی چې په کوم ورځ مظلوم आवाज چوت کو د ظالم نه بیا د تېښتې لارې خطای ستاسو خیال دی کمنټ لازمنو کې او سوچ پیو کې په سوچ کې څه ګناه نشته